د آل عمران مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دریمه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده 200 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اوري بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی الف لام میم الله لا اله الا هو الحي القيوم الف لام میم الله غ تل تر تلا ژوندۍ ذات څخه پرته چې د کائناتو د نظام سمبالونکی دی په حقیقت کې هیڅ کوم بل خدای نشته نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام هغه پر تا دا کتاب نازل کړی چې په حق راغلی دی او د هغو کتابونو رښتینه کوي چې لدنه په خوا راوړل شوی و لدین مخکې هغه د انسانانو د هدایت لپاره تورات او انجیل نازل کړی دی او هغه محق لګلی دی چې د حق او د باطل توپیر ښوونکی دی اوس چې کوم خلک د الله د فرمانونو له منلو نه انکار وکړي هغوی به ارومرو په سخته سزا اخته شي الله دې بې امانه زور څښتن او د بدو بدله ورکوونکی دی إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء زمکه او اسمان کې هیڅ شی له الله نه پټ نه دی هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم دا خو همغه دی چې د میندو په ګیرو کې ستاسي صورتونه چې څنګه یې خوښوي هغه سي جوړوي له هغه مقتدر حکمت والانه پرته بل هیڅ خدای نشته هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ماغه خدای دی چې دا کتاب پر تا نازل کړی دی په دې کتاب کې دوه ډوله آیاتونه دي یو محکمات چې د کتاب اصلي بنسټ دی او بل متشابهات د کوم خلکو په زړونو کې چې کوګوالی دی هغوی د فتنې راوړلو لپاره تل په همدې متشابهاتو پسې ګرځي او هغو ته د معنا برابرولو هڅه کوي په داسې حال کې چې د هغو په حقیقي معنا له الله نه پرته بل هیڅ څوک نه پوهیږي د دې پر خلاف کوم خلک چې پاخه عالمان دي هغوی وایي چې موږ پر هغو ټولو ایمان لرو دا ټول زموږ د رب له لوري دي او رښتیا دا ده چې له یو شي څخه صحیح درس صرف د پوهې خاوندان اخلي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ویل الله نه دا دعا کوي چې پروردګار کله چې تا مونږ پر سم لاره خوځولیو نو بیا مو هیڅ کله زړونه مکګو مونږ ته د خپل پیرزوینې لزیر مینا رحمت را په برخه کړه چې همدا ته حقيقي لورونکې د آل عمران مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دریمه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده 200 مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له 9 آیت څخه اوري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرونکی دی. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. پروردگار ته ارومرو یو ورځ د ټولو خلکو غونډونکې چې د هغې پر اته کې هیڅ شک نشته. ته هیڅ کله د خپل وعدې نه اوښتونکی نه یې. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار. کوم خلکو چې د کفر چلند غوړه کړی دی هغه ته به د الله په مقابله کې نه د هغو مال څه په دردو خوري نه اولاد. هغوی به د دوزخ د سون مواد وګرځي. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم والله شديد العقاب. د هغو عاقبت به همغسې شي لکه د فرعون د ملګرو او له هغو نه د مخکنیو سرکشانو چې د خدای آیاتونه دروغ وګڼل. نتیجه دا شوه چې الله هغوی په خپلو ګناهونو ونیول او حق خبره دا ده چې الله د سختې سزا ورکوونکی دی. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. نو اے محمد کوم خلکو چې ستا د دعوت له منلو نه انکار کړی دی هغو ته ووایه چې هغه وخت نږدې دی چې تاسې به مغلوب شئ او د دوزخ لوري ته به په منډه منډه ورشئ او دوزخ ډیر بد استوګنځی دی. قد كان لكم آية في فئتين التقتا فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين والله يؤيد بنصره من يشاء إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. ستاسې لپاره په هغو دوه ډلو کې د عبرت یوه نښه وه چې په بدر کې یوه له بلې سره په جنګ شولې. یوه ډله د خدای په لار کې جنګېدله او بله ډله د کافرانو وه. لیدونکو د سر په سترګو لیدل چې د کفارو ډله د مسلمانانو د ډلې دوه چنده ده. و نتیجه ثابته کړه چې د الله چې چاته خوښه شي په خپل بری او نصرت ورسره مرسته کوي. د بصیرت خاوندانو لپاره په دې کې ستر درس پروت دی. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. د خلکو لپاره نفسي غوښتنې ښځې اولادونه د سرو سپینو زرو زیرمې نښه شوي آسونه څاروي او کروندې د ډېرې مینې وړ ګرځول شوي دي. خو دا هر څه د څو ورځې دنیوي ژوندانه وسایل دي. په حقیقت کې چې کوم ډېر ښه استوګنځی دی هغه له الله سره دی. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. ویا زه دروخم چې له دینه ډیر ښه شاید څه دی د هغو خلکو لپاره چې د پرهیزګاری چلند غوړه کړي. د هغو له رب سره باغونه دي چې تر هغو لاندې به ویالې بهیږي. هلته به د تل لپاره اوسېدونکي وي. سپېڅلې مېرمنې به ملګري وي او د الله د رضا په ګټلو به سر لوړي وي. الله د خپلو بندګانو کړه وړه په ښه شان ویني. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار
دا هغه خلک دي چې وایي پروردګار مونږ ایمان راوړی زمونږ له ګناهونو څخه راتیر شه او مونږ د دوزخ له اوره وژغور. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. دا خلک صابران دي، ریښتونی دي، امر منونکي او مال خندونکي دي او د شپې په وروستیو شیبو کې له الله نه د بخښنې دعاګانې غواړي. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. الله په خپل د دې خبرې شاهدي ویلې ده چې له هغه پرته بل هیڅ خدای نشته او پرختیا او ټول اهل علم هم پرختینی او منصفانه توګه په دې شاهدان دي چې له هغه زورور با حکمت څخه پرته واقع کې هیڅ بل خدای نشته. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. الله په وړاندې دین هم دا اسلام دی. لدې دین نه پرته چې اهل کتابو کومې مختلفې لارې غوره کړې د هغو د دې چارچلن لدې پرته بل هیڅ دلیل نه و چې هغو له علم ورکول کېدو نه وروسته په خپلو منځو کې یو پر بل باندې د تیری کولو په خاطر داسې وکړل. او هر څوک چې د الله د حکمونو او لارښودنو د اطاعت نه منکر شي الله به له هغه سره بېله څه ځنډه حساب وکړي. فإن حاجوك فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني وقل للذين أوتوا الكتاب والأميين أأسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ والله بصير بالعباد. اوس که دا خلک له تا سره شخړه وکړي نو دوی ته ووایه ما او زما پیروانو خو د الله په وړاندې د تسلیم سر ښکته کړی دی او له اهل کتابو او غیر اهل کتابو دواړو نه پوښتنه وکړه آیا تاسې هم د هغه اطاعت او بندګي منلې ده؟ که یې منلې ده نو سمه لاره یې وموندله او که یې ورڅخه مخ اړولی نو پر تا باندې یوازې د پیغام رسولو مسؤلیت نور الله په خپله د خپلو بندګانو د چارو لیدونکی دی. إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم. کوم خلک چې د الله د حکمونو او لارښودنو له منلو نه انکار کوي او د هغه پیغمبران په ناحقه وژني او د داسې خلکو په وژلو پسې ګرځي چې د عدل او ریښتینولۍ د حکم کولو لپاره راپورته کیږي هغو ته د دردناک عذاب زیری ورکړه. أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. دا هغه خلک دي چې عملونه په دنیا او آخرت دواړو کې ضایع شول او د هغو هیڅوک مرستندوی نشته. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. تا ندی کتلی کوم خلکو ته چې د کتاب د علم یو څه برخه ورکړی شوی د هغو څه حال دی؟ هغوی چې کله د خدای د کتاب لوري ته بلل کیږي ترڅو د هغو په منځ کې فیصله وکړي نو د هغو یوه ډله ورڅخه په ډډه کیږي او دې فیصلې ته له راتلو څخه ګرځي. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم
في دينهم ما كانوا يفترون. د هغو دا ډول چلن له دې عمله دی چې وایي د دوزخ اور به پر مونږه له سره ونه لګي او که د دوزخ عذاب مونږ ته راکړل شي هم صرف څو ورځې به وي. د هغو مصنوعي عقیدو هغوی د خپل دین په باب په لویو غلطو انګیرنو کې غورځولي دي. فكيف إذا جمعناهم ليوم لا ريب فيه ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. او پر هغو به څه راشي چې کله مونږ هغوی په هغه ورځ راغونډ کړو چې د هغې راتګ یقیني دی. په هغه ورځ به هر چاته د خپلو کړو پوره بشپړه بدله ورکړی شي او پر هیڅ چا به ظلم ونه شي. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. وایا خدایا د ملک مالکه ستا چې چاته خوښه شي حکومت ورکوي او له چانه چې وغواړي اخلي، چاته چې د خوښه شي عزت ورکوي او څوک چې وغواړي ذلیله کوي. ښېګڼه ستا په واک کې ده، بېشکه ته په هر څه قادري. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. شپه په ورځ کې او ورځ په شپه کې نه باسي، یعنی یو له بلې څخه راوځي. ساکخ څخه بې سا او له بې سا څخه ساکخ را باسي او چاته چې د خوښه شي بې حساب روزي ورکوي. لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. مؤمنان د هیڅ کله داسې نه کوي چې مؤمنان پریږدي او له کافرانو سره ملګرتیا او دوستي وکړي. څوک چې داسې چلند وکړي د هغه له الله سره هیڅ اړیکه نشته. هو دا بخل کیږي چې تاسو د هغو له ظلم څخه د ځان ژغورلو په خاطر په ظاهره دغه ډول چلند غوړه کړی، خو الله تاسو له خپل ځان ویروي او د همغه لوري ته ستاسو ورګرځیدل دي. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. ای پیغمبره، خلق په دې خبر کړه چې ستاسو په زړونو کې چې هر څه دی که تاسو هغه پټو ساتي او کې ښکارا کړی، الله په هر حال پرې پوهیږي. په اسمانونو او ځمکه کې هیڅ داسې کوم شی نشته چې د هغه له علم څخه دی باندې وي او د هغه زور پر هر څه چلیږي. د آل عمران مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان دریمه سوره ده، په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 200 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 10 آیت څخه اوري. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. هغه ورځ راتلونکې ده چې هر نفس د خپل کړو میوه حاضر ومومي، که یې ښه کړي وي او که بد.
په هغه ورځ به انسان دا هیله څرګنده کړي چې کاش کې لدنه دا ورځ ډیره لري وای. الله تاسو له خپل ځان ویروي او هغه د خپل بندگانو ډیر زیات خیر غوښتونکی دی. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ای پیغمبره خلکو ته وایي چې که تاسو پر اختیار د الله سره مینه لرئ نو زما د پیروي لار غوره کړئ. الله بل تاسو سره مینه وکړي او تاسو خطاوي به درو بخي. هغه ډیر ښه بخونکی او د رحمت څښتن دی. قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. او ته وایي چې د الله او رسول اطاعت ومنئ بیا که هغوی ستا دا بلنه ونه مني نو دا بیا بیخي نشي کېدای چې الله له داسې خلکو سره مینه وکړي چې د هغه او د هغه د رسول له اطاعت نه انکار کوي. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم. الله آدم علیه السلام، نوح علیه السلام، د ابراهیم زوجات او د عمران زوجات پر ټولو نړیوالو پورته کړی او د خپل رسالت لپاره غوړه کړی. دوی د وی لړۍ خلکو چې ځینې د جینو نور له زوجات نه منځ راغلی. الله د هر څه اوریدونکی او په هر څه پوهیدونکی دی. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. الله هغه وخت اوریدل کله چې د عمران خزي ویل چې زما پروردگار زه دا اولاد چې زما په ګیړه کې د ستا لپاره نظر کوم هغه به همدا ستا کارونو ته وقف وي. زما د سوغات قبول کړه ته اوریدونکی او پوهیدونکی. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. بیا چې کله هغه ماشوم وزیږو نو هغه وویل پروردګار زما خو لور زیږېدلې ده. په داسې حال کې چې هغه زیږولي وو الله ور باندې پوره خبرو او هلک د نجلۍ غوندې نه وي. هر څه چې دا ما د هغه نوم مریم میخی دی او زه هغه او د هغه راتلونکي زوجات ته د رټل شوي شیطان له شر څخه ستا پناه غواړم. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. په پای کې د هغې رب هغه نجلۍ په خوښۍ سره قبول کړه. هغه ډیره ښه نجلۍ وروزله او زکریا یې د هغې پالونکی وګرځاو. زکریا به چې هر وخت محراب کې هغې ته ورتلو نو له هغې سره به یې د خوراک او څښاک څه ناڅه میندل. پوښتنه به یې کوله مریم دا تا ته له کومه راځي؟ هغې به ځواب ورکاو د الله له لوري راغلی دي. د الله چې چاته خوښه شي بې حسابه یې ورکوي. هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. د
د دې حال په لیدلو ذکریا خپل خدای ته دعا وکړه، پروردګار په خپل قدرت ماته ښه اولاد په برخه کړه، همدا ته دعا اوریدونکی. فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. جواب کې پرښتو ورته غږ وکړ او هغه په دې وخت کې په څیلخانه کې په لمانځه ولاړو چې الله تا ته د یحیی زیری درکوي. هغه به د الله له لوري دی او فرمان د ریښتینوونکي په توګه راشي. په هغه کې به د سرداري او لویي نه خوي. پر خپل نفس به په ټوله معنا حاکم وي، په پیغمبري به سرلوړی وي او په ښو کسانو کې به وشمیرلی شي. قال رب أنا يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر قال كذلك الله يفعل ما يشاء. زکریا وویل زما روزونکي او پالونکي زما به زوی له کومه شي؟ زه خو ډیر زیات سپینګیری شوی یم او زما ښځه شنډه ده. ځواب ورکړی شو همداسې به وشي، د الله چې څه خوښه وي همغسې کوي. قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. عرضی وکړ څښتنه نو ماته کومه نښه وټاکه. وی فرمایل نښه دا ده چې ته به تر 3 ورځو پورې له خلکو سره له اشارې پرته څه خبره ونه کړې او یا به یې ونه شې کړی. په دې موده کې خپل رب ډیر یادوه او سهار او ماښام د هغه د پاکۍ ستایونکی اوسه. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين. هغه وخت را ورسید چې پرښتې مریم ته راغلی او وی ویل ای مریم الله ته غوره کړی او تا ته سپېڅلتیا دربخلي او د ټولې نړۍ پر ښځو یې تا ته ترجیح درکړي. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. خپل پروردگار د فرمان تابع اوسه، د هغه په وړاندې سر په سجده اوسه او کوم بندگان چې د هغه په وړاندې سرخ کته کوونکي دي ته هم له هغو سره سرخ کته کوونکي اوسه. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم وما كنت لديهم إذ يختصمون. اے محمد دا پټ خبرونه دي چې مونږه تا ته د وحی په وسیله وایو. کنا ته خو په هغه وخت کې هلته نوی چې د هیکل خدمتګارانو د دې فیصلې په خاطر خپل قلمونه غورځول چې د مریم سرپرست به څوک کیږي او نه ته په هغه وخت کې موجود وي چې د هغو پرې جګړه وه. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. او کله چې پرښتو وویل اے مریم الله تا ته د خپل یو فرمان زیری درکوي، د هغه نوم به مسیح عیسی بن مریم وي، په دنیا او په آخرت کې به د عزت څښتن وي، د الله په نږدې بندگانو کې بشمیرل کیږي، خلکو سره به په زانګو کې هم خبري وکړي او په زړښت کې به هم وکړي، هغه به یو ښه سړی وي. قالت رب أنا يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء
فيكون. مریم چې دا واوریدل وی ویل پروردګاره زما زوی لکوم شي ما ته خو چا لاس قدر هم نه راوړای. جواب ورکړ شو هم داسې به وشي الله چې چاته اراده وکړي پیدا کوي. هغه چې کله د کوم کار کولو فیصله وکړي نو صرف دومره وایي چې وشه او هغه کیږي. ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم أني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طيرا بإذن الله وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين. فرښتو د خپل وینا په لړ کې ورپسې وویل او الله به هغه ته کتاب او حکمت وښي د تورات او انجیل علم به ورزده کړي او بنی اسرائیل ته به د خپل پیغمبر په توګه وټاکي. او کله چې هغه د پیغمبر په توګه بنی اسرائیل ته ورغی نو وی ویل زه ستاسو د رب لخوا لنخانی سره تاسو ته راغلی. زه ستاسو په مخ کې له خټې نه د مرغۍ د شکل یو مجسمه جوړو او په هغه کې پوکای کو. هغه د الله په امر الوتونکی جوړي. زه د الله په امر مورزادي وړوند او پیس روغوم او مړی ژوندې کوم. زه تاسو ته خیم چې تاسو څه خوري او څه په خپل کورونو کې زیرمه کوي. په دې کې تاسو ته پوره نښانه ده که تاسو ایمان راوړونکي یاست. ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون. او زه د هغې ښوونې او هدایت ریښتینونکی راغلی چې له تورات نه اوس زما په زمانه کې موجود دی او د دې لپاره راغلی یم چې تاسو ته ځینې هغه شیان حلال کړم چې پر تاسو حرام کړی شوي دي. ګورئ زه ستاسو د روزونکي پالونکي له لوري تاسو ته له نښانې سره راغلی یم نو له هغه نه وویریږئ او زما اطاعت وکړئ. إن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. الله هم زما رب دی او هم ستاسو. د دې عمل تاسو د همغه بندگی غوړه کړی همدا سمه سیخه لار ده. د آل عمران مبارکه سوره چې د قران عظیم شان دریمه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 200 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 250 آیات څخه اوري. فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون. کله چې عیسی درکړه چې بنی اسرائیل کفر او انکار ته چمتو دي نو هغه ویل څوک د الله په لار کې زما ملاتړ کیږي. حواریانو په جواب کې وویل مونږ د الله ملاتړ یو. مونږ پر الله ایمان راوړای. شاهد اوسه چې مونږ مسلمانان یعنی د الله په لار کې سرټیټونکي. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. زمونږ څښتنه کوم فرمان چې تا را لېږلی دی مونږ هغه منلی او د پیغمبر پیروي مو قبوله کړې ده. زمونږ نوم په شاهدي ویونکو کې ولیکه. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. بیا بنی اسرائیلو د مسیح پر خلاف پټې دسیسې پیل کړې. په مقابل کې الله هم خپل پټ تدبیر په کار واچو او په داسې تدبیرونو کې الله تر ټولو وړاندې دی. إذ
قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. هغه خو د همدې الله په تدبیرو چې کله ویل چې ای عیسی زه اوس تا بیرته راولم او تا به خپل لوري ته راپورته کړم او چا چې ته نه یې منلی له هغو نه یعنې د هغو له څنګ نه او د هغو په ناولي چاپېریال کې له هغو سره له هستوګنې نه به تا پاک کړم او ستا پیروان به تر قیامته پر هغو خلکو برلاسي کړم چې ته نه یې منلی بیا په پای کې ستاسې ټولو راتګ ماته دی په هغه وخت کې به زه د هغو خبرو فیصله وکړم چې په هغو کې ستاسې ترمنځ شخړه شوې ده. فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. کوم خلکو چې د کفر او انکار چلند غوړه کړی دی هغه ته په دنیا او آخرت دواړو کې سخت سزا ورکړو او هغوی به کوم رستندوی ونمومي او کوم کسانو چې د ایمان او نیکیو چلند غوړه کړی دی هغه ته به د هغو ثوابونه پوره بشپړ ورکړی شي او خو وپوهیږي چې الله ظالمان هیڅ کله نه خوښوي. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. دا له نښانو او حکمت نه ډکې یادونې دي چې مونږ تا ته اورو. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الله په وړاندې د عیسی مثال د آدم غوندې دی چې الله هغه له خاورې نه پیدا کړ او امر ورته وکړ چې شه نو هغه وشو. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. دا اصلي حقیقت دی چې ستا د رب له لوري ښودل کیږي او ته له هغو کسانو څخه مه کېږه چې په دې کې شک وي. فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. د دې علم له راتګ نه وروسته که اوس څوک په دې باب له تاسو سره جګړه وکړي نو ای محمد ورته ووایه چې راځي هم به مونږ او تاسې په خپل راشو او هم به خپل کورنۍ راولو او د خدای په وړاندې به دعا وکړو چې که هر څوک دروغجن وي پر هغه د خدای لعنت وي. د آل عمران مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان دریمه سوره ده په مدینه منورې کې را نازله شوې ده 200 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 2 آیت څخه اوري. إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين. دا بیخي صحیح واقعیتونه دي او حقیقت دا دی چې الله نه پرته هیڅ بل خدای نشته او هغه د همدې الله ذات دی چې
د هغه زور پر ټولو بار او د هغه حکمت د کائناتو په نظام کې کاریګر دی. نو که دوی په دې شرط له مقابلې نه مخ واړوي نو دا به په ډاګه شي چې هغوی مفسدان دي او الله د فساد خورونکو په حال ښه خبر دی. قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. اي اهل کتابو یوې داسې خبرې ته راشي چې زمونږ او ستاسو دواړو ترمنځ یو شان ده، دا چې مونږ له الله نه پرته د هیڅ چا بندګي و نه کړو، له هغه سره هیڅ څوک شریک و نه ګڼو او له مونږ نه د هیڅ څوک له الله نه پرته هیڅ یو پر ربوبیت و نه نیسي. که هغوی د دې بلنې له منلو نه مخ واړوي نو په ډاګه ورته ووایي چې شاهدان اوسئ مونږ خو مسلمانان یعنی یوازې د خدای بندگی کوونکي او اطاعت کوونکي. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون. اے اهل کتابو تاسو د ابراهیم علی السلام په باب ولې له مونږ سره شخړه کوئ؟ تورات او انجیل خو له ابراهیم علی السلام نه وروسته نازل شوي دي، نو تاسو په دومره خبره هم نه پوهیږئ. ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. تاسو چې د کومو شیانو علم لري په هغو کې خو بحثونه کوي، په هغو چارو کې ولې څېړنه کوي چې له تاسو سره د هغو په باب هیڅ معلومات هم نشته. الله پوهیږي، تاسو نه پوهیږئ. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. ابراهیم علی السلام نه يهودي و نه نصراني، بلکې هغه خو یو لوري ته مخ اړهونکی مسلمانو او هغه هیڅ کله له مشرکانو څخه نو. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين. څوک چې تر ټولو زیات د دې حقدار دي چې ابراهیم علی السلام ته منسوب شي هغه خلک دي چې د هغه پیروي وکړه او اوس دا پیغمبر او د منونکي د دې منسوبېدو زیات حقدار دي. الله یوازې د همغو کسانو ملاتړ او مرستندوی دی چې ایمان راوړی وي. ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون. اے مؤمنانو، له اهل کتابونو یو ډله غواړي چې په څه چل تاسو له سمې لارې نه واړوي، په داسې حال کې چې په حقیقت کې هغوی له ځانه پرته هیڅ څوک په گمراهۍ کې نه غورځوي، خو له هغو سره د دې شعور نشته. يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون. اے اهل کتابو، ولې د الله له آیاتونو نه منکریږئ په داسې حال کې چې تاسو په خپل وینئ؟ يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون. اے اهل کتابو، ولې حق ته د باطل رنگ ورکوي او سره ګډوي؟ ولې له پوهې او ادراک سره سره حق پټوي؟ وقال طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين
لعلهم يرجعون. له اهل کتابونه یو ډله وایي چې د دې پیغمبر پر منونکو چې څه نازل شوی دي پر هغه سهار ایمان راوړي او ماښام ورڅخه انکار وکړي خای په دې د سیسه دا خلق خپل ایمان نه واوړي. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. دغه راز دا خلک په خپلو کې سره وایي چې د هیڅ چا خبره ممنئ چې ستاسو پر دین نه وي. ای پیغمبره دوی ته وایي چې اصلا خو هدایت د الله هدایت ده او دا د هغه ورکړه ده چې چاته همغه څه ورکړی شي چې وخت تاسو ته درکړی شوی وو یا دا چې نور ته ستاسو د پروردګار او حضور ته د وړاندې کېدو لپاره ستاسو پر خلاف قوي دلیل پلاس ورشي. ای پیغمبره دوی ته وایي چې فضل او لورونه د الله په واک کې ده چاته چې خوښ شي ورکوي هغه د پراخ نظر څښتن ده او په هر څه پوهیږي. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. د خپل رحمت لپاره چې چاته خوښ شي ټاکي او د هغه فضل ډیر زیات ده. ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤديه إليك ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤديه إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون. له اهل کتابونو څوک داسې دي چې کته پر هغه باندې د ډاډ لمخې په پندونو مال او شتمنۍ ورکړي نو هغه به ستا مال ته بیرته درکړي او څوک پکې داسې دي چې کته ور باندې دی وی اشرفي اعتبار هم وکړي بیرته به در نکړي مګر دا چې د هغه په سر ودرېږي. د هغو د دې اخلاقی حالت سبب دا دی چې هغوی وایي د بې سوادو یعنی غیر يهودي خلکو په باب پر مونږه څه مؤاخذه نشته او دا خبره هغوی بیخي په دروغ جن وینا د الله لوري ته منسوبوي په داسې حال کې چې هغه ته څرګنده ده چې الله داسې نه دی ویلي خنو ولې به له هغو نه پوښتنه ونشي. بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. هر څوک چې خپل تعهد پوره کړي او له بدو چارو په ډډه شي هغه به الله ته ګران وي ځکه چې پرهیزګاران د الله خوښیږي. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. پاتې شول هغه خلک چې د الله تړون او خپل قسمونه په لږ بیه پلوري د هغو لپاره په آخرت کې هیڅ برخه نشته. الله به د قیامت په ورځ نه له هغو سره خبري وکړي نه به د هغو لوري ته وګوري او نه به هغوی سپېڅلي کړي بلکې د هغو لپاره خود دردناک عذاب دی. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُم بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِندِ اللَّهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ.
په دوی کې ځینې خلک داسې دي چې د کتاب په لوستلو ژبې داسې اړوي را اړوي چې تاسې به وایي څه چې لولي هغه د کتاب عبارت دی په داسې حال کې چې هغه د کتاب عبارت نه وي هغوی وایي دا څه چې موږ لولو دا د خدای لخوا دي په داسې حال کې چې هغه د خدای لخوا نه وي هغوی له پوهې او ادراک سره سره د دروغو وینا د خدای لوري ته منسوبوي ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون د هیڅ انسان دا کار نه دی چې الله هغه ته کتاب فرمان او پیغمبري ورکړي او هغه خلکو ته وایي چې د الله پر ځای تاسو زما بندگان شي هغه به هم دا ورته وایي چې خدای پالون کی شي لکه څنګه چې د دې کتاب غوښتنه ده چې تاسو د هغه زده کړه او ښوونه کوئ هغه به داسې هیڅ کله تاسو ته نه وایي چې پرښتې یا پیغمبران پر ربوبیت ونیسي آیا دا کېدای شي چې یو پیغمبر تاسو ته د کفر امر وکړي په هغه وخت کې چې تاسو مسلمان یاست وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قال أأقررتم وأخذتم على ذلكم إصري قالوا أقررنا قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين فمن تولى بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون در یاد کړئ الله له پیغمبرانو نه وعده اخیستې و چې نن مونږ په کتاب حکمت او پوهې سره سرلوړي کړی سبا که تاسو ته کوم بل پیغمبر د همغه هدایات او رښتینی کوونکی درغی چې لمخ کنه تاسو سره شته نو تاسو به پر هغه ایمان راوړونکي او د هغه ملاتړ کوونکي اوسئ په دې وینا سره الله پوښتنه وکړه آیا تاسو دا اقرار کړئ او پر دې خبره مو زما له خوا د وعدې درون مسؤلیت په غاړه اخیستی دی هغه ویل هو مونږ اقرار کړی دی الله فرمایل خنو شاهدان اوسئ او زه هم له تاسو سره شاهد یم له دې وروسته چې هر څوک له خپل وعدې واوړي همغوی فاسقان دي أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون اوس آیا دا خلق د الله د اطاعت طریقه یعنی د الله دین پریږدي کومه بله طریقه لټوي په داسې حال کې چې د آسمانونو او ځمکې ټول شیان خوښ وي که ناخوښ یوازې د الله د فرمان تابع یعنی مسلمان دي او د همغه لوري ته د ټولو ورګرځېدل دي قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون ای پیغمبره ووایه چې مونږ الله منو هغه ښوونه منو چې پر مونږ نازله شوې ده هغه ښوونې هم منو چې پر ابراهیم علیه السلام اسماعیل علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام او د یعقوب علیه السلام پر زوجات نازله شوې وي
او پر هغو هدایاتو هم ایمان لرو چې موسی علی السلام، عیسی علی السلام او نور پیغمبرانو ته د هغو د پروردگار لخوا ورکړی شوی. موږ د هغو ترمنځ توپیر نه کوو او موږ د الله د فرمان تابع یعنی مسلمانان یو. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. د دې فرمان منلو یعنی اسلام نه پرته چې هر څوک کوم بل لار غوړه کول وغواړي د هغه طریقه به هیڅ کله قبول نه کړی شي او په آخرت کې به هغه ناکام او زیانمن وي. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. څنګه کېدای شي چې الله هو خلکو ته هدایت وکړي چې هغه د ایمان د نعمت له مندلو وروسته بیا کفر غوړه کړ، په داسې حال کې چې هغه په خپل په دې خبره شاهدی ویل ده چې دا پیغمبر په حق دی او هغه ته روخانه نښانی هم راغلي دي. الله خو ظالمانو ته د سم لارې ښوونه نه کوي. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم. د هغو د ظلم وړ سزا دا ده چې پر هغو د الله پرښتو او ټول انسانانو لعنت ده. په همدې حالت کې به هغوی د تل لپاره اوسیږي، نه به د هغو په سزا کې څه آسانتیا راشي او نه به هغو ته مهلت ورکړی شي. البته هغه کسان به وژغورل شي چې له دې وروسته توبه وباسي او خپل عملی چلند سم کړي. الله بخونکی او رحم کوونکی دی. إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون. کوم خلکو چې له ایمان راوړلو وروسته کفر غوړه کړی بیا په خپل کفر کې پرمختګ کړی دی، د هغو به توبه هم نه قبلي. داسې کسان خو پاخه لار ورکی دي. إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين. باور ولرئ چې کوم خلکو کفر غوړه کړی دی او همدا د کفر په حال کې مړ شول، له هغو نه که څوک له سزا څخه د خپل ځان ژغورلو لپاره دا ټوله ځمکه له سرو زرو ډکه جریمه ورکړي نو هغه به قبول نه کړی شي. داسې خلکو لپاره دردناکه سزا تیاره ده او هغوی به د خپل ځان لپاره کوم رستندوی ونه مومي. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. تاسې نیکی ته نشئ رسیدلای تر څو خپل هغه شیان د خدای په لار کې ونه لګوي چې تاسې ته ګران وي او څه چې تاسې ولګوي الله به ورڅخه ناخبره نه وي. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. دا ټول خوراکي شیان چې په محمدي شریعت کې حلال دي د بنی اسرائیل لپاره هم حلال. البته ځینې شیان داسې و چې د تورات له نازلېدو نه مخکې اسرائیل په خپله پر ځان حرام کړي.
دوی ته وایي که تاسو په خپل اعتراضونو کې رښتینی یاست نو تورات راوړئ او د هغه کوم عبارت را مخې ته کړئ. فمن افترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. کوم خلک چې لدی ورسته هم د خپل جوړو کړیو دروغ نسبت د الله لوري ته کوي، هغوی په حقیقت کې ظالمان دي. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وای الله چې څه ویلي دي رښتیا یې ویلي دي، تاسو باید یې ولوري ته مخه کړئ، د ابراهیم علی السلام د طریقې پیروي وکړئ او ابراهیم علی السلام له مشرکانو څخه نه. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. بشکه تر ټولو لوی عبادت ځای چې د انسانانو لپاره ودان شو هغه هم هغه دی چې په مکه کې دی. هغه ته خیر او برکت ورکړ شوی او د ټولو نړیوالو لپاره د هدایت مرکز ګرځول شوی دی. د آل عمران مبارکه سوره چې د قرآن عظیم شان دریمه سوره ده په مدینه منوره کې را نازله شوې ده. 200 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له 99 آیت څخه اوري. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. فهغه کې څرګندې نښانې دي د ابراهیم علی السلام د عبادت ځای دی او هغه ته چې څوک ننوځي په امن شو. پر خلکو د الله دا حق دی چې څوک هغه کور ته د رسیدو وس لري د هغه حج دی وکړي او که څوک د دې فرمان له عملي کولو نه انکار وکړي نو هغه دې په دې پوهوي چې الله له ټولو نړیوالو څخه بې نیازه دی. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. وای ای اهل کتابو تاسو ولې د الله د حکمونو له منلو نه منکرېږئ؟ هر یو حرکت چې تاسو کوي الله مو ویني. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء وما الله بغافل عما تعملون. ووایا ای اهل کتابو دا ستاسو څه چلند دی چې څوک د الله حکم مني تاسو هغه هم د الله له لارې نه منع کوئ او غواړئ چې هغه دې په کږه لار لاړ شي. په داسې حال کې چې تاسو په خپل په دې شاهدان یې چې دا لار سم ده. ستاسو له کړو وړو څخه الله به خبره نه دی. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. اے مؤمنانو که تاسو د دې اهل کتابو دی وی ډلې خبره ومنئ نو دوی به تاسو له ایمان نه بیرته د کفر لوري ته واړوي. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. ستاسو لپاره د کفر لوري ته د ورتګ اوس څه ځای پاتې دی چې تاسو ته د الله آیاتونه اورول کیږي او ستاسو په منځ کې د هغه رسول موجود دی. څوک چې د الله لمن په کلکه ونیسي هغه به ارومرو سم لاره ومومي. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اے مؤمنانو له الله نه داسې وویریږئ لکه څنګه چې له هغه نه د ویریدو حق دی. تاسو ته د مرګ را نشي مګر په داسې حال کې چې مسلمانان اوسئ.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ټول یو ځای شي د الله رسي کلک ونیسي او تیت پر کېږي د الله هغه پیرزوینه در یاد کړئ چې پر تاسو کړی ده. تاسو یو د بل دښمنان وي، هغه تاسو په زړونو کې مینه واچول او د هغه په مهرباني او لورینه تاسو سره ورونه شوي. تاسو دی ویل اور ډکه کندې پر غاړه ولاړوي. الله تاسو ورڅخه وژغورلی. په دغه شان الله خپل نښانی تاسو ته څرګندوي. په کار ده چې په دغه نښانو سره تاسو ته د خپل ژغورېدنې سم لاره په نظر درشي. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. په تاسو کې باید څه خلک ارومرو داسي وي چې د نیکی لوري ته بلنه وکړي، په خو امر وکړي او له بدو منع وکړي. کوم خلک چې دا کار وکړي هغوی به بریالي شي. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. پام کوي تاسو هغو خلکو غوندې نشئ چې په ډلو ویشل شول او له روښانه څرګندو لارښودنو میندلو نه وروسته بیرته په شخړو کې اخته شول. چا چې دا چلند غوړه کړی دی هغوی به په هغه ورځ سخته سزا ومومي چې هلته به څه خلک سرخروي وي او څه تور مخي د چا چې مخونه تور وي هغو ته به ویل شي چې د ایمان د نعمت لمندلو وروسته هم تاسې د کفر چلند غوړه کړ. خدای نو اوس د نعمت د ناشکرۍ په بدله کې د عذاب خوند وڅکي. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. فاتش ول د ځلان د تیرو خاوندان هغوی به د الله د رحمت په غېږ کې ځای ومومي او د تل لپاره به هغوی په همدې حالت کې اوسېږي. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. دا د الله لارښودنې دي چې مونږه تا ته سمې صحیح اورو ځکه چې الله پر نړیوالو د تیری کولو څه اراده نه لري.